ওরা ওখানে আমরা সে বিস্কুট দিয়ে বলি কেন আগে তো কথা আবার আগে আগে তাকে মিলা বেতন নাগা সমন রাস্তা আসু দস্তুন জুন সে খবর দি জুন রাস্তা আসু দে কমি পিশি না আগে সে খবর দি মঙ্গা রাস্তা আসু দস্তুন জি বাম দা কারেন জি ওয়ানান চিকম দে পম খোড়ান দি উলি ইসলাম বাদ তো দি উলি ও দাগি হাগত হর কো তো গে রসি দাগি গগুন তো গে রসি নু মঙ্গ বদ দে সিসড়ি ইন্তখাব কো কি আগা আগা জেলে তলে জি ও মঙ্গা রাস্তা আসু দস্তুন জি মখবরান জি দি বাকি দ د هغه رحمان د دوه پروګرامونو کې د 2013 خبره وکړه چې په 2013 کې موږ ته چې کوم دی مستاسو د دویزو د انګلیز نه یو ورټ مینال نو دوه هغه خو د تزدا او یو مزاحت دا وکړم چې تاسو روخ هم دې طرف ته نو تاسو روخ هم زمون طرف ته نو راتلې په اجنزو کې 15 په یو د جلا ته هم دې طرف ته روخ دې نو ان شاء الله تعالی تاسو به وګورئ چې د دې ځنه به ان شاء الله تعالی تاسو ډیر خوشاله زئ او دا یو یو شیر وای ول چې شو کوي لاندې ازغو ته خیال کوا ول چې شو کوي لاندې ازغو ته خیال کوا هلال میدان ته چې زی پاسمنده کا چلا او کوسو ته خیال کوا ول چې شو کوي لاندې ازغو ته خیال کوا ول چې شو کوي لاندې ازغو ته خیال کوا هلال میدان ته چې زی پاسمنده کا چلا او کوسو ته خیال کوا راضی چې یو شو د انځري په خړه خاور په سر لري راوړو راضی چې یو شو د انځري په خړه خاور په سر لري راوړو وټ ور لور کو بلال رحمان چې امینه راوړو چاله بچو ورکو مخه پکې د سنیټر راته نه ځو سلام دانی کی ہلی پر زمنگا تا زمن فیم تا زمن مشرانو تا پر سر ستر گو یادی ہر کلا چه لاسونا پرقائی نو دا یو لاس اٹاک نخیجی و ایتا چه تشی او زرزشم نو دوانا بچشو تک دا من دا دیزی چه کم ایسا و کم ملگرو تا با من گوی لی چه بای راش یو دار تاش ایسا دا نو ملگرو باوی لی چه دی ایسی نا منگا تا خپلا زندگی چه کم اداغا عزیز دا لهذا دا عیسی دی په عیسی پرته یو زما دا ژوند دی نو دغه یو غټه بوتی دی زمونږ پاک پوج پولیس څومره زمونږ سکیورټي ادارې دي دا غوی قربانی نه دي دا غوی زور دی دا غوی شور دی دا غوی د وجه الحمدلله په دې علاقه کې مونږ نن دا لستاسو ترمنځ ناسته ولاړی